جاده حالات واقعیت نور وای الحمدلله نور وای کنه ستاده کاروبار بار کې خپل جون بار کې را تا مختصر یلا الحمدلله جون زمونږ خپل دې مراد دي خان او ډیره کمزوري و ډیره جزی وا او الله به موږ ډیر په احسانات دي دا موږ چې الله کمرې زګرا کوي د دې قابل نه یو کنه او شکر دی الحمدلله دا کول زمو په بغدار کې مار سیلینګ کارو دا بل اس تک بیره سیلینګ کمزوري و بس دا کې ټک ټک کوم کو بځای نه د سیلینګ کار شروع کوم بیا مو بس دا دغه کارو کړه عین پس بیا شیټ ګل دا دې پیپر کار می دا جوړو دم شروع کوم بیا مې خپل کرا خان او لګول الحمدلله دا پیپر کار کو شکر دی خپل او اوس ما وی الله شهیدانو بازار کې لري دکان نه کې بدل لري په شهیدانو بازار کې دکان نه کړه الحمدلله درې دکان شو دا ډېر ښه ځای دی अल्लाह तब गेने गने से करस्कार बे बरशपुर के नाश्ता माश्ता होगा बस टाइम तक और अच्छा चाश मुंत टाइम बराबर छी बस चाश को मुंत को बस रात रोजगार ला अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक प्यारे से फिर ज्यादा परा हकी फिर खुद रोग दे दे पूरे टाइम दे देगी जावेद खान दा खबर आ दे जमंगा दा कम कशरान दी अगी तो का चिला का ता कम जेना मेहनत शुरू को संगत दे दे तर और से दे जका चदा मुंत हो मालूमात छटा दे खबर जावेद खान او لکه دا کم کشران چې دې ته دا پته نشته چې څونه محنت کول غواړي او څونه مشقت نه بعد ته لکه د خپل مقام ته را رسېدلې یاره به زه به دته مراد علي خان ته ووایم زما پلار یو هسپتال کې وو د هغې نه پسې بیا لکه هغه یو روزګار باره کې دغه وکړه نه روزګار موزګار د موږ ډېر زیات کم و نه وو نه کله د پروټو کار به کله د سبزی کار به کله سپورت کله څه کنه بس د هغې مقام نه الله پکې مقام ته روزي خو لکه د الله نه غوښتل د الله نه غوښتل ډېر زیات څوک دا ورې اور تو لو مرگر سر یاران دوستان سر خلے پخپل مقام دانے جو سڑی وانے خو وقرا شی بیا مرگر پی دی یا یو سڑی کمزور یا غو یار تے کمزور ایم تے مرگر تے نشم رسی دی گاون تے نشم رسی دی نو ٹوٹ لے پکڑ جو سڑی گاون کم تعلق ساتھ یو مرگر سم ساتھ یو ٹوٹ کر ساتھ نہ پردا جاوید خان دے تما کی دس پہلو دے او دیر زبردست او دیر خ انسان دے دا خپل دا کاروبار دے او چکم کتو والی نو اگیلا پکار دے چے د د دکان ترایشی خپل دکان نو او زه پتا ورته آزاد انټیریئر اینڈ پیپر گلاس سرپرستگن بازار شهیدان روډ چوک سرپرستگن بازار مردان مهربان غرور یې مګنا ځواني او لیونتوب وګنا غرور